د پوره پاکستان د چلولو خرچه صرف 30 بلین ډالر ده خو د دې سړی سره په یوازې نه 30 نه 50 او نه 100 بلکې پوره 150 بلین ډالر دي مینوالو بیل گیټ وینډوز جوړی کړی وی او تر د 20 کالو پورې مسلسل د دنیا امیرترین انسان پاتې شوی او هم په دې آیډیا جیف بیزوس کار وکړ او بیل گیټ شاته پریښود او نن سبا جیف بیزوس د دنیا دویم امیرترین انسان دی د یونیورسټین د پاریغېدو نه پس جیف بیزوس په وال سټریټ کې جاب شروع کو جیب تخ کا کار پری خود او پخپل گیراج کی د کتابونو خرڅولو یو شاپ او ویب سایټ کولاو کو انوم یې ورله amazon.com کې خود او د وخت تیری دوسر amazon د ای کامرس په پیل کې د انلاین شاپینګ د دنیا د ټولو نغټ ویب سایټ وګرځیدو د جیب بیزوس د دولت ټوټل مالیت 150 بلین ډالر دی چې 45000 ارب پاکستانی روپی سازي مینوالو په دین نه نه ویډیو کې وزتا او ست اغه سات سیزونه خیم په کوم باندې چې جیب بیزوس لکه د اوبو غونته پیسې خرچ کی نو راځي چې شروع پی وکړو نمبر 7 د واشنگتن ڈی سی د ټون نغټ کور په 2016 کې جیب بیزوس د واشنگتن د ټون نغټ کور په 815 کروڑ روپے واغستو په دې الیشان کور کې 25 باثرومز 11 بیډرومز 5 لیونګ رومز 3 کچنز او یو الیشان حال هم موجود دی خو د حیرت خبره پکې دا ده چې دا د بیزوس پنځم کور دی د دې نه علاوه د جیب بیزوس دوه کورونه په میچینا واشنگتن کې او دوه کورونه په کالیفورنیا کې یو کور په وینخون ټیکساس او جیب بیزوس په نیویارک سنټرل پارک کې هم د ډیرو پلیټونو مالک دی نمبر 4 سپیس ٹورزم صرف امازون چلول د جیب بیزوس پیشن نه ده د جیب بیزوس په هلای جهازونو کې هم خکر دلچسپی ده او د د دلچسپی د اغه وخت نه ده کله چې د 5 کالو په عمر کې د اپولو سپیس میشن ولیدو د خپل شوق د پوره کولو د فاره د یو کمپنی کولا وکړه چې نام یې ورله بلو اوریجن کې خودو او د دې کمپنی میشن د سپیس ټور د عام خلکو په وس کې راوستو چونکی د دې کمپنی د چلول د فاره ډیره زیاته خرچه پکاره ده نو ځکه هر کال جیب بیزوس دې کمپنی ته تقریبا 450 ارب روپۍ ورکی خو د حیرت خبره پکې دا ده چې دې کمپنی تر د اوسه پورې یو روپۍ ګټه هم نه ده ترلاسه کړې نمبر 5 جی 6 پپټي ای آر جیټ جیب بیزوس د خپل ویکیشن د انجوای کولو د فاره په دې جی 6 پپټي ای آر جیټ کې سفر کی کته ست د دې جهاز د قیمت پته ولګی دا نو شاید چې تاسو به دومره حیران نه شئ خو کته ست د دې د اندرونی منظر پته ولګی دا نو تاسو به ضرور وته حیران پاتې شئ د دې جهاز قیمت د 1500 کروڑ روپو نه هم سیوا دی د دې جهاز خاص خبره دا ده چې دا د 1300 کیلومتر پی غنټه پر رفتار سره سفر کولی شي او تر د 12000 کیلومتر پورې سفر صرف په یو ټینکې تیلو پورې کولی شي د دې جهاز انټیریر ډیر د ایش او آرام په مناسبت سره ډیزاین کړی دی په دې جهاز کې د بیزوس تپار رډاینګ ټیبل نه باخلا تر د میچینګ رومز پورې شیونه جوړ کړی شي دي نمبر 4 انویسټمنټ مینوالو ستاسو سخیال دی چې د دنیا دویم نمبر امیر ترین انسان به صرف په یو یا دو زیګونو کې انویسټمنټ کړی جیب په بلاشه ملټی نیشنل کمپنیانو کې خکره انویسټمنټ کړی دی جیب په ټویټر کې د 1200 کروڑ روپو انویسټمنټ کړی دی د دې نه علاوه په ایر بی ان بی کې د 3000 کروڑ روپو او په اوبر کې د 900 کروڑ روپو انویسټمنټ کړی دی د غټ غټ انویسټمنټس نه علاوه په ډیرو وړو وړو کمپنیانو کې هم د جیب خټ ټیک ټاک انویسټمنټ شامل دی خو خبره لا دلته نه ده ختمه ځکه چې جیب بیزوس په 2013 کې د امریکا د ټولو نغټ اخبار نیټورک یعنی د واشنگتن پوسټ هم په 250 میلیون ډالر یعنی 25000 کروڑ روپۍ اغیستې دي نمبر 3 ډونیشنز اکثر امیر خلک خپل دولت په عیاشیانو او په خراب عادتونو خرچه کی خو جیب بیزوس د ضرورتمندو په مدد کې څه کسر نه دی پرې خو دی په 2018 کې جیب ته بیکور خلکو د مدد لپاره 500 کروڑ روپۍ اتیا کړلې د دې نه علاوه جیب په میلیونو ډالر هم په تعلیمي ادارو کې خرچه کړي کم چې خلکو له مفت تعلیم او ښه تربیت ورکي د دې نه علاوه 700 کروڑ روپۍ جیب ته هغه ماشومان لپاره اتیا کړي کم چې په بچپن کې د خپل مور پلار نه جدا کړی شوی نمبر 2 سترنج کلاک کله چې د یو انسان سره دومره دولت وي لکه څنګه چې د جیب بیزوس سره دی نو د انسان په ذهن کې عجیبه عجیبه آیډیاز راځي جیب بیزوس یو ډیره غټه ګړۍ جوړول غواړي کم چې به تر د 10000 کالو پورې چلیږي د نن نه به 10000 کالو وروسته سکیږي او سنا دا هیڅ چاته سپت نشته دی شاید چې 10000 کاله پس به دا دنیا ختم شوی هم وي خو کبی نو دا غړی ببیا هم چلیږي دا غړی په غر کې 500 فوټه د نن نه جوړولې کیږي د جیب بیزوس مطابق دا غړی د لری پوری د سوچ کولو یو علامت دی د دې غړی په جوړولو بیزوس تر اوسه 1100 کروڑ روپۍ خرچه کړي او نمبر 1 د جیب بیزوس سیکیورټی د دنیا د دویم امیر ترین انسان مطلب دا دی چې د ټولې دنیا بد نظرونه ستا پسې دي
او دا خبره جیف بیزوس ته ښه پته ده. د دې خطرې نه د بچ کېدو دپاره بیزوس د خپل ځان او د خپلې پیملۍ دپاره ښه مضبوطه سکیورټي نیولې ده. د بیزوس په سکیورټۍ کې اعلی او ټرین شوي پرایویټ کمانډوز او باډي ګارډز موجود دي، کوم چې د جیف بیزوس او د هغه د پیملۍ د حفاظت دپاره هر چرته او په هر خطره کې ښه اکټیو ولاړ وي. او هم دغه وجه ده چې جیف بیزوس سالانه په خپله سکیورټۍ 45 کروڑ روپۍ خرچ کړي. نو دوستانو دا با زمونگا نننی ویدیو، امید لرم چی دا ویدیو با تاسو خواه کردی وی، که خواه کردی منو لایکی که او دا خپلو دوستانو عزیزانو سره ضرور شیر کلی او زمون دا غریبانان دا چینل دسره هم سبسکرایب کلی چی مون دا لفت دیر سپورت میلاو شی. دلوی اللہ تعالی پا امان.